السلام علیکم. نن مونږ د آر آر ایف چې کوم هیډ کوارټر دی د هغې لائن افسر سره ناست یو عارف صاحب سره. نو عارف صاحب نه به مونږ دا تپوس کوو د کورونا وایرس. عارف صاحب په خپل پروګرام کې درته هرکلی ویم. ډیره مننه. اول خو زه ډیره شکریا ادا کوم ستاسو چې تاسو راغلی او دې مصروفیاتو کې مونږ لږ شان ټایم راکوم. څنګه چې تاسو وی چې لکه مونږ اصل کې ډاکټران خو نه یو، خو لکه د خیبر پښتونخوا ګورنمنټ له طرفه او زمونږ د محکمې له طرفه چې کوم هدایت مونږ ته ملاویږي د دې وایرس نه د احتیاط او د بچ کېدو حوالې سره، نو هغه مونږ وقتاً فوقتاً د سوشل میډیا په ذریعه باندې، د نیوز پیپر په ذریعه باندې، د ټي وي چینلس په ذریعه باندې مونږ لګیا یو خلکو سره شیر کوو چې تاسو د دې دیش نه ډډه وکړئ. نو هغه ډېر سمپل دی. د ټولو نه مخکې او د ټولو نه آسان کار په کور کې ناسته ده. لکه دې نه خو آسان کار نه شر سړی چې ته په کور کې ناست یم، نو پوه شو. د ټولو نه مخکې کور کې ناسته ده. دویمه خبره دا ده چې خپل لاسونه خپل بدن دا صفا ستره ساتل دي. او کور کې سینیټایزر وغیره نه وي، نو بیا نن سبا غریب خلک دي سینیټایزر چې دې نشي اغوستی، نو هغه بیا څه کوي؟ ګوره، دا سینیټایزر خو د دې لپاره دی چې مونږ چېرته ټریول کوو، چېرته په لار روان یو، داسې دی چې مونږ سره لکه اوبه نه وي یا مونږ سره صابون نه وي، نو سینیټایزر یو داسې لیکوډ دی چې دا تیار لیکوډ جوړ شوی دی په ډیټول او سپریډ او نو پښینه هغه استعمال شوی دی. په هغې په ذریعه مونږ لکه ټریول کوو یا بس کې یو، نو بس مونږ په لاس باندې واچو او ایسا نمو لاسونه صفا شي. او چونکه کله چې مونږ په کور کې یو یا په خپل آفیس کې یو، مونږ سره اوبه وي، صابون وي، دا شنه مونږ سره صابون استعمالو لري، بالکل استعمال وکړه. ته ټول نه مین شی صفای ده. صحیح ده، بالکل صفای. په خپل بدن کې راوستل دي لاسونه وینځل چې زمو لاسونه صفا وي. لکه مونږ به دا جراثیم نه بچ کړو، لکه دا کې لاس مونږ مخته مړو، سترګو ته مړو، پوزې ته مړو، دا لاس صفا نه وي، نو مونږ چې څنګه خپلې خولې له سترګو له پوزې له یوسو، نو د دې هغه وایرس به مونږ ته منتقل شي. نو د دې وایرس د خولېدو تر ټولو نه اهم شی د لاس استعمال دی. مطلب احتیاط کول، بالکل لازمي احتیاط به مونږ کوو. کنه مونږ به هله د دې نه بچ کړو. نو سینیټایزر چونکه یو ډاکټري فارمولا ده، لکه خبره ده چې بي ماسک پنیره، ها چنه می پروا نه کی ماسک پورا ماسک داسې دی چې لکه یو سړی دی بیمار دی، نو هغه خو مونږ ته چې بیمار دی لغله خو لازم پکار دی چې هغه د ماسک استعمال کوي. ولی چې دا هغه بونه خويندې بچا بچي مور پلار مور د شکور کې نور په سپریټ کې یا په فیملی کې یا د شي ګوانډیا هم کې دي شي چاغی ته د وایرس منتقل کې دي شي. نه نه بهتر دی چې کم سړی د شي متاثر دی نو ولا ماسک ما د ماسک بارے کې ورته دار مهمه چې مونږ خلکو له هو سړي وخت کې استعمالول پکار دی. ولی چې مونږ یو محفل کې ناسې یا مونږ یو ځای کې تټریول کوو روان یو، نو مونږ ته خو دا پته نه لګي چې یا دلته اوسو بیمار شته که نه شته. صحیح خبره. اگر داسې بیماری ته چې انسان ته پته نه لګي چې دا پرابلم شته دی ډایرکټ، بالکل بالکل، نو ماسک اسیم یوز کول ښه خبره ده. بل دا خبره اوس چې چونکی مطلب ټول هر څه بندې لاک ډاون دی که نه، نو هغې نه د خلکو دا فایده اخیستی چې ټول مړي ژوندي که نه، نو تاسو هغې باره کې به څه ویل غواړي چې ټول مړي ژوندي په کې اوس راواغشته، ټول خلک فارغ دي په کور باندې دي، نو مړي ژوندي په کې راواغشته. چې دا لاک ډاون زمونږ ډېره غټه مجبوري جوړه شوه. کله چې گورنمنٹ آف پاکستان اسپیشلی یا ور سره صوبائی حکومتونو لکه خیبر پختونخوا گورنمنٹ بالکل دا یو میسج پاس کو چې مهرباني وکړي تاسو خپل حالې ځلې ختم کړئ، خپل پروګرامونه ختم کړئ، کورونو کې کښېنئ. بالکل. نو هغه خلکو ویل یار دا ګپ دی، دا یو ډرامه ده، وایرس نشته. نو د ډېرې مجبورۍ د وجې مونږ په سختۍ سره په دې شي باندې اکشن واغوستو او د صوبائی حکومت د طرفه د دې لپاره یو رولز یو طریقې کار جوړ شو چې دا خلک به بازار ته راوتی شي، دا خلک به خپل کاروبار جاری ساتلی شي، دا خلک چې کوم مثال بیکری دي یا روټو والا دی یا پیو والا دی، دا ضرورت لکه تا مونږ د دې خلکو د وجه وکړو. یقین وساتئ که دې خلکو د حکومت پاکستان په کوم احتیاطي تدابیر چې مونږ ته خولي دي په هغې عمل شروع کړو، زه تاسو ته یقینا بالکل به کنټرول سره زمونږ د دې پاکې خاورې نه د دې هیواد نه به دا شی ختم شي. وګو زمونږ د خلکو لږ د کامن سنس نه کار واغستو او لږه په حقیقت ایمانوی دې شي ته وکتل چې هغه واقعي دا وایرس شته دی، دا خطر شته دی، دا جراثیم په دې هوا کې مونږ سره نږدې
د خلکو کې د بل بار نه خلک راغلي دي هغه دا وایره ځان سره وروړي دي دا وایره څه خور شو اوس مونږ دا نشو ویل چې ما بار ټریول کړی دی نیمه دی کړی او مواد لګی دي شي نشي نه دا خبر اوس ختم شو هر څه ته لګی دي چون دا چې د مونږ په نړۍ کې زمونږ په محله کې په علاقې کې راخور شي ودی صرف زمونږ په نړۍ کې نه بلکې په ټوله دنیا کې دا شیشته دی بالکل که صرف په پاکستان کې وې نو مونږ بیا یو دا ایکسکیوز کولای شو چې یاره حکومت صرف مونږ یې رول لپاره وای چې په کورونو کې کینی نو په ټوله دنیا کې خور شي ودی نو هغه د لکه چې زره چې دا یاره مونږ کې ورس کول د زیاتی کې زمونږ د بی احتیاطۍ د وجه بی احتیاطۍ د وجه کمون به احتیاطی نه کوو نو دا یې د دې وایرس د شي یې نه شي چې مونږ به دې نه خامہ خامو بالکل مر هشته دې به شک مونږ به مرو چې څنګه د مونږ مقرره مرو با خو مونږ ته خدای نه دی په کار چې مونږ به په کار ته لکه مونږ ته ستاسو څه ضرورت چې مونږ لازمی خودکشي وکړو لکه ګورنمنت اف پاکستان ته دا وایي چې ته کور کې نه آرام سره کې نه کم چې غریبت اپ کړه بیروزگار کیږي اغیله بار راشن ورسی شکر الحمدلله زتا سو ته وې مې ډیر فاونډیشن شته د پاکستان چې کوم عوام دي سپیشلی سپیشلی ز ډیر شکریا ادا کوم ډیر ثانکفول یم دا خلکو چې د دې غریب خلکو خیال ساتي تاسو په سوشل میډیا کې تلی تاسو په خپل مالو کې راغلي لکه د غریب سړي کوړتا به تاسو سره راشن روان دي د غریب تاسو شروع دي کوم لکه نهستو نه ان شاء الله راتلون کې ورځ په زمونږ د پاره زمونږ د بچو د پاره د درمون د دی هوا د پاره او خصوصا سپیشلی د ټول دنیا د پاره یو مثال دی صحیح حکومت لګ احتیاط وکړو چې لګ احتیاط ته ګدا سي چې دې ک ایتلی تاسو وګوري هغه د شي هسې غب غنلو خو چې بیا انت کیسز ډیر زیات شو نو فل کرفیو لګی دا نو چې مونږ هغه سټیج ته نه رسو په خپل کورونو باندې کینو نو ان شاء الله زمونږ هم ډیره فائدہ وشي د ملک هم فائدہ وشي او ټول انسانیت ته فائدہ ورسي یان بای زو په سخت الفاظ مو هم سي په نرمو به مرته هم سي په ریکوست هم ورته وې مام بالکل او ډیر د بخښنې سره به مهم که زمما بعض الفاظ سخت لګید نو لکه دا د ملک د فائدې لپاره سي سپیشلی سپیشلی زمما ټول پښتنو مشرانو کشرانو غرونو خويندو ماشومانو ټول تا سپیشلی دا ریکوست دی چې په خپل کورونو کې په کلال سره کېنی بے ضرورت بازار ته مروزی بے ضرورت ټریول مکوي بے ضرورت تاسو یو بل سره مملاوي گئی سپیشلی د خپل کور کسان د بار هر سوچي لاس مملاوي غاړ یو بل لمور کوي د ماسک استعمال کوي خپل چې سونا تقریباتی کا هغه وعده ده کوې دندې کې هر څه دي یو وعده ده وي مچ مړې بډېر مجبوري وي ریحان بھائی بالکل لکه هغه لم احتیاط لازمی کې خپل خپلوان یو سو کسان وي بالکل هغه نه علاوه چې نور سونه د خوشاله تقریباتی سپیشلی سپیشلی دا نه ډډو کوي او خپل ځان په کور کې محفوظ وګڼي کچره تاسو خپل ځان په خپل کور کې محفوظ و نه ساتلو او بار ما غره لکه یو د خندا خبره ورته کوم دا بازار ته ډېر خلک دی راوتی دي چې مونږ ګورو چې څوک راوتی دي کنه څوک راوتی دي کنه لکه تاسو څه خبره ده ته کور په کلار کې نه ده ځان سیف کو یو بل خبره د پولیس والا چې کومه ډنډی راغشتي دي کنه نو پولیس والا چې ګوره هغه ته زما پرسنلی عارف سیف سره چې کوم کانټاکټ دی ما بل ورځ دوی ته میسج وکړم یار تاسو ته چټیا نه دي ملایو چې ټول خلک په کورونه نسی تاسو دلته په وسم باندې نو ډیر ته چې نه رم خپل ډیوټي اوس هم کو نو ما سوچ کو یار چې دوی په خپل ځانونه په خطر کې اچولي دي وستا سو د فائدې لپاره راوتی دي نو هغه دا ډنډس د لپاره چې ته کړی ام د دې د وځي چې را تاسو کینی په کور باندې نو ډیره فائدہ به شي هر څه به ټیک شي او تاسو سم دا ډنډې و تاسو تر کومه خوري بس ته یار دا مت نه وای په ډنډه باندې بچي ریحان بھائی دا اوسنه ټایم موږ زمو سپیشلی پولیس ډپارټمنټ د پاره ریسکیو 112 د پاره زمو چې کوم میډیکل سټاف ته بالکل سیو ډیفنس والا دي موږ سره پکې سپیشلی سپیشلی دا موږ ته ډېر د فخر مقام دی صحیح خبره یقین وساته چې دا داسې وخت دی چې هر سره د یو بل نه تخلي او زمون دا ډپارټمنټ چې کوم په فرنٹ لاین باندې چې لګیا دی جنگیږي زه فخر ګڼم چې زه په پولیس فورس کې یم چې دا که داسې وخت چې د خپل ملک حفاظت نه کوم د خپل خلکو حفاظت نه کوم نو زه بیا کم ټیم کې د دې ملک په خرازم
نو اسپیشلی دا ریکویسټ چې خپل کورنو کې کینی او ان شاء الله ان شاء الله دا بیماری دا وبا داسې نه ده چې موږ به خدا نه خاصه ټول یو شي احتیاط پکې لازمی دی ریکوری 98% لازمی کیږي.